السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خش علي من الضغوط من الترمانزة زان منهم التلوجين دريس نمانا أبو كارونا شمت يبالنا رك أو دلوارو خارج وزيرانو بعد ما انتخاب من أخيران وأخدوة فقر منوصا فقر شير أو دنظم جبا لوي أستاذ كاروان انتظار تمو نسبر تيوا غزلو بيغا روخانا ودلمرنا دسبوغ مي لامناو را خراكري وبزان دبين لسي لامنا شنصر لامن دغا بدار كميس بشبول كي بندا سبوغ مي هم زان لجورا كري وا كوچي لامناو نور رسدل دیتر اوجا استاد مخ انتظار بچرت واړه ولا بعد ستا لخلګي لبنا بی حیا پیر دی انک ځان ته وګور لک ولی لندک لخپلا افغانی لبنا او زما کوچی زما ابی ما تناری کړی ویلی حلقی زر شعر او زر دک یک دی لبنا او دلمن نو رست د جمعات مولاد واکی ول دلبلنا ورستو د جمعات مولاد واکی وایل خدای اختیار تا د پختون د خپل واکی لمنا خدای اختیار تا د پختون د خپل واکی لمنا نظم اوس په نظم البته مخریه نظم ده دلته د لوی کورنۍ یو وړ کې سره ناشته او سګانی نه شکر دې ک شاعر ده دا غزل پورو کوونه رسې غزا غزل کلا خندلرم په بدنته چې څوک راغلی سره نه دی وړي وزیر صاحب په بدنته چې څوک راغلی سره نه دی وړي او دنګ غزوانو دنګ غسرونو تل تخم خړلې په دې زنګو کې پترتی داس لقب پروت دی چې روح ترې نه ځي خامہ خامہ شلرم خړلې په دې زانگو کی پترتی دا سے لقب پروت دے چو روخ ترینزی خاما خاما شی لڑم خوڑ لے من غریب یو خو تا چا برند کتو تا چید نگورو من غریب یو خو تا چا برند کتو تا چید نگورو هر یو گستاخ تا مو دا سر سرگی دلی کی خی دا حیمت دنگ مناری مو ترو گو چیدی دی هر یو بلی تا دا سرونو پا پوڑے کیشو دا حیمت دنګ مناری مو تر وګوټی دی او هر بلی ته د سرونو په پوړې کیجو خلک زمونږ د تندو کرخو ته خنه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت تور کړي خلک زمونږ د تندو کرخو ته خنه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت تور کړي کدا انصاف ترازو لګیدو ټول شروع شو دا په ثابت شي چې مونږه من پسند خلک یو که دا انصاف ترازو ولګېدو ټول شروع شو دا به ثابت شي چې موږ من پسند خلک یو څو ظلمو خلکو د تنقید په نوم ګریوان شکولې ورداشت کوی شو موږ ته خدای ارت سری راکړي که اجازت وي نو زه هم دوه درې تنقیده لرم امید کوم چې د تندو کرخه مو ګونج نه شي چې د شرابو په بوتل باندې د چا په هور وي بندې کړي دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي چې د شرابو په بوتل باندې د چا مهر وي بندې کړي دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي او زه د مذهب په ارتباط خبره نه کوم دا اثبات شوي چې زنانه مرضونه جوړ شول که چا د خپل وایټمي بټۍ پلان خونسا کړ که چا د خپل وایټمي بټۍ پلان خونسا کړ موږ حضرو شو ټوپک ورته په ځمکه کېږدو اوس د همت تمانا ورو سیرو ته ډډه یو چې توکل په خدای چې زموږ ویني برنګ کله راوړي خپله به دوه توکه شي وبچوي رڼا به راکړي موږ سحر په نښه کړی د سپېدو لمنې ته په تیاره کې د بلال بلال غږونه اورو نورې به غونډ شي که خیر یې د تیارو لمنې نورې به غونډ شي که خیر یې د تیارو لمنې ته پکې نو به هم مننه خیال وسې له منبره تر مرچله تر چناره مخبل لزاکت مراد که اتاری سیف لمن بره تر مرسل تر چنار سشوی سشولی دا توری حجری آره و پخڑو خاورو ناستا قلندرا
سر را پورته کړه یو ځل ملا عمره لبنبره تر مرچله تر چناره سشوي سشولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر را پورته کړه یو ځل ملا عمره خلک وای خطه او بریته او لاس په کار دی خلک وای خطه او بریته او لاس په کار دی استا یعقوب د هیواد لوی سپه سالار دی سلامونه ارواخات جلال الدین سلامونه ارواخات جلال الدین هیر بنی بدرودین تر سنگینا لزرمت تر خروار لار اترنگا لزرمت تر خروار لار اترنگا شاهی کوٹا د منصور پوینو رنگا لزرمت تر خروار لار اترنگا شاهی کوٹا د منصور پوینو رنگا د قومونو او د خیلونو په نوم قهر من خوړلې د تاریخ تیر کړي زهر وته کی صاحب د قومونو د خیلونو په نوم قهر من خوړلې د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورزه یم نه اڅک یم نه غلجی نه دورانه نه د کوګک یم د قومونو او ساجن د قومونو د خیلونو په نوم قهر من خوړلې د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورزه یم نه اڅک یم نه غلجی نه دورانه نه د کوګک یم نه منګل شي نه وردګ او نه غوریان شي څوک به ونه غولوي بیا هوښیاران شي نه ساپیو نه شینواري نه بمبند یو ټول قومونه د یوې ونې پیوند یو په سینه بهادره اقدم درته خپله کشمیر خانه اتا گلا والگلا کتبی ور پسی گورم نادرک دی اقانی سیم کتبی ور پسی گورم نادرک دی دا برجان و دا دولا قبرون و رک دی کتبی ور پسی گورم نادرک دی دا برجان و دا دولا قبرون و رک دی را نورکی پا هر لور در پسی لادم و پختون ملا عمر بیادی خوادم رانورکی پا هر لور در پسی لارم و پختون ملا عمر بیا دی غوارم ستا نشتون که دا کابل قصه اگداش با ستا نشتون که دا کابل قصه اگداش و دا مولانا دا انصاب تلا کگش و دا بزکی گیوارا و چوک زاره دی زنی زنی گونگیان و سوک کانه دی و از ما دا پلار من نکه میراس کور دا پشتا ورون که ناستا یم بی ورورا دا زده زورا کما اوم دی پی غلطو با زرا اوم دی ما بیگای خوب لیده چی سر می بایلود ما دا گوز ناری و حلی بر می بایلود سر خوڑلی بیلاری پلارشا اللہو للی للوشا پا قلارشا خوی خبردار شی بیا خامار در تا پرشیگی پراغونو که دا خوڑو ببهیگی خبردار شي بیا خامار در تپرشیگی پرگونو که دا خوڑ و ببهیگی هر علومه هر یو دام دا دی خامار ده حملاور پا هر یو کلی پا هر خار ده ز پاچای ما ملنگ اخل مداسی ز دزرونو نا کلنگ اخل مزاتی ز دزرونو نا کلنگ اخل مداسی